بزرگان محترم، تیر جمعه ماستاسو پوڑاندے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غار سور نواخلا تر قبا پوری حجرت بیان کڑیو. ماوی قبا مدینه منورین تقریبا 3 میله بهر یو زید دا اغزینم قبا دا او دا علاقه کی چکم خلق اسیدل دا آغی قبیلی نوم بنو عمرو بن عوف. دا قربان شم دا آغی قبیلی نمو عمرو بن عوف. دا دا اغزی چکم خلق و دا دا اغی نم دی. او دا دا قبیلی سردار کلثوم ابن حدم و طول خلق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتلو پہ انتظار باندیو چکل رسول اللہ مبارک قبا تا ورسیدو. نو پا دا غزی که رسول اللہ مبارک دا طولنا اول قربان شم مسجد باندې شروع اکللا. دا طولنا اول پا مسجد باندې شروع اکللا. نو چه مسجد جوڑاو نو دا طولنا اول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان شم شروع اکللا. شروع اکللا پا مسجد باندې دا طولنا اول اخبر کانے کے خستا. بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کانے کے خستا. بیا ورپسی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اغا کانے کے خستا. و دقا سے انداز باندې قربان شم دا مسجد قبا آبادی شروع شولا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پخپل نرم وجود باندې درانه کانے روڑل. صحابہ کرام ابو ورتوی چه رسول اللہ مبارک منگا روڑو تاسو ولی تکلیف کوئے تاسو کینے ساسو بدن باندې کانو نخی و نشانے جوڑے کلے. رسول اللہ مبارک پا دا اغوی خبر نمانلا وی چه نازب دا کار کوم جماعت لخو اللہ پاک دیر لوی فضیلت ورکڑے دیر لوی عزت اللہ پاک جماعت لورکڑے. نو پا دقا سے انداز باندے دا مسجد قبا آبادی قربان شما اوشولا. چه دا مسجد قبا آبادی اوشولا دا اغا جماعت تے چه اللہ جل جلالہو دا دے پبارکی پا سورت توبہ کے آیات مبارک را نازل کردے دے. پا خطبہ کے ماستاسو پوڑان دے باندے ہوئے اغا آیات مبارک کے اللہ پاک سے بیان فرمائی. لمسجد خام اغا جماعت اسسا علی التقوی چه دا اغی بنیاد کے خستل شوی دے پا تقوی باندے من اول یوم دا اول ورزنا احق ان تقوم فیه دا دے زیاد حقدار دے چه تپکی ادرے گی. اغا جماعت چه دا اغی بنیاد دا اول ورزنا پا تقوی باندے کی خستل شوی دے اغا دیر بہتر دے چه تپ اغی کی ادرے گی. فیه رجال پدے کی سڑی دی یحبون ان یتطہروا اغوی دا وخی ان یتطہروا چی دوی خزان پاکی. واللہ یحب المطہرین اللہ پاک محبت کی پاک و خلق و سرا چکم خلق پاک خلق دی نو اغوی سر قربان شم اللہ جل جلالو محبت کی. چتنا کیا کار نو دا بولے نو اللہ پاک قربان شم دا وخی چی جی انسان زان سمر زیاد پاکی نو اللہ پاک دا زیاد محبوب دا. رسول اللہ مبارک دے اہل قبا ولو تا عمرو بن عوف دوی تیوی چه لکا دستاسو کم یو داسی صفت دی چه دا اغید وجنا اللہ جل جلالو دستاسو صفت پا متوحرین سر کردے. پا قرآن کے اللہ پاک دستاسو صفت پا متوحرین سر کردے. دستاسو دا کم سو وجد چه اللہ پاک تاسو دا متوحرین ویدی. نو اغوی بوی چه منگا اول قربان شم پا کانو بانے استنجاؤ کو پا لوٹو بانے استنجاؤ کو دا اغین بعد بیا پا ابو بانے استنجا کو. رسول اللہ مبارک ورطوی چه تاسو دا خپل عمل دا پزان باندے لازم کے چه چلتا پری نک دے نو قربان شم دا اہل قبا اغا خلق دے. رسول اللہ مبارک پا اختلاف دا روایاتو سرا سلور نوالت ترسلی رشتو رزو پورے روایات پا کی قربان شمشتا. پا دا غزے کی رسول اللہ مبارک اقامت اکر